الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وعن ثوبان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه سيكون في أمتي كذابون 30 كلهم يزعم أنه نبي وأنا خاتم النبيين لا نبي بعدي رواه أبو داود والترمذي رحمهم الله تعالى وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الرسالة والنبوة قد انقطعت فلا رسول بعدي ولا نبي رواه الترمذي د قادیانیت دجل او فریب او دوکا عام مسلمانانو تخکار کول او د نبی پاک صلی الله علیه وسلم په دغه کلی صفت د ختم نبوت باندې چې کومو ظالمانو دجالینو او کافرانو حمله کړې ده د هغې ختم نبوت د مسلې دفاع کول او د مسلمانانو د ایمان د سرمایې حفاظت کول دا یو افضل ترین عبادت او افضل ترین فریضه ده د دې زمانې لازمه او ضروری خبره ده د دغې فریضې انجام دهی او دې طرف ته متوجه کیدل او د تمامو کارونو نه دا اهم ګڼل د سیدنا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د مبارکې زمانې نه دا سلسله شروع شوې ده بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حیات طیبه اخري ورځو کې مسلم کذاب چې په یمامه کې دجال پیدا شو دا هغه د سرکوبۍ دپاره نبی پاک صلی الله علیه وسلم لخکر ولیږلو حکم یې وفرمایلو چې د ده سرکوبۍ دې وشي د رسول پاک صلی الله علیه وسلم دنیا ته پرده کیدو نه بعد خلیفۃ المسلمین د مسلمانانو اول خلیفہ د رسول الله صلی الله علیه وسلم اول جانشین او خلیفہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی الله عنه د تمامو صحابه کرامو رضوان الله علیهم اجمعین د فیصلے مطابق د مرتدین او د منکرین ختم نبوت خلاف باقاعده
جهاد فرمایلو او هغه وخت دی خپل تور را بهر کړي وا او نیکه خدا ترسو پوری چې د منکرین ختم نبوت بیخکندی او مکمل طور د جړ نه خاتمه نه وکړي. د سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله عنه د مبارک زمانی نه رستو چې په اره زمانه کې دجال پیدا شوی دی او دروغ دعوی کړی دی او د نبی پاک صلی الله علیه وسلم په دې مبارک صفت باندې چا حمله کړی دا نو اسلامی حکومتونو خپل فرض پوره کړی دی او دغه کسانی ختم کړی دی او د هغې خلاف مسلح جهادونه شوی دی. په بری صغیر کې د نبوت دروغ دعوه کوونکو کې د مرزا غلام قادیانی مرزا غلام احمد قادیانی ملعون نوم ډیر مشهور دی. په هندوستان کې د برطانوي حکومت د وجنه د انګریز د نظام او د هغې د حکومت د وجنه د تر ډیره ترقی هغې ورکړې وه. مرزا غلام قادیانی ملعون 1891 کې دا دعوه کړې وه چې زه مسیح موعود یم. مسیح موعود معنی زه هغه عیسی علیه السلام یم چې قرآن او حدیث کې راغلی دي چې قیامت ته نږدې به دی راځي او مسلمانان به ده سره ملګري کېږي. نو لومبې دعوه دا د داسې کړې وه په 1891 عیسوي کې. بیا 1906 کې باقاعدګۍ سره دغې دجال د نبوت دعوه وکړله. علما کرام د دې فتنې په مخالفت کې او د دې مقابله کې یو ځای شو او د دغې فتنې استیصال او بیخکندی وفرمایله. بلکې د انګریز دا کرلې شوی بوټی علماء کرامو په خپل جدوجهد سره عام مسلمانانو د علماء کرامو په مرسته باندې په مشترکه توګه باندې تمامی دنیا ته خر او دجال او بیوقوف واضح کو چې دا یو کافر او مرتد او بی دین او زندیق سړی دی. په عالم اسلام او د مسلمانانو په ایمان باندې د یو ذهنی او غیر مسلح حمله کړې ده چې دوی مرتد شي او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پر رسالت باندې ایمان ته نقصان رسیږي والعیاذ بالله. علماء کرام په وخت باندې بیدار شو او دغه کینسر یې ختم کو الحمدلله او امت په اجتماعي توګه باندې د په غدارانو کې دجالانو کې دروغجنو کې شمار کو. خپله قادیانی دا وضاحت وکړو چې زه ځان له یو ډله یم او قادیانی دا وویلی چې ما څوک نه مني هغه کافر دی والعیاذ بالله، بلکې دا د زناکارو ښځو اولاد دی، بلکې وایي دا د سپیو بچی دی او ولد الزنا دی والعیاذ بالله. او خپل پیروکاران او خپل ملګري هغې ته دا حکم وکړو چې دوی په جنازو کې مشري کیږي. حقیقت دا دی چې عقیده ختم نبوت زمونږ د دین بنیاد دی. امیری شریعت علامه طاولہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ سن 1952 کې په جامعہ حقانیہ کې یو تقریر کړی دی. خطبات مشاهیر کې استاد محترم شیخ الحدیث حضرت مولانا سمیع الحق شہید رحمت اللہ علیہ ارا نقل کړی دی. امیری شریعت علامہ طاولہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرمائی چې ختم نبوت د اسلام او د دین بنیاد دی. چې چا په ختم نبوت باندې ایمان نه نو کافر دی، امرتد دی او زندیق دی او دې سره د مسلمانانو اتفاق راځي. په دې عقیده باندې ټول مسلمانان مشترک دي. کم سړی چې په نبی علیہ السلام باندې ایمان لري، ا مومن دی، ا مسلمان دی،
خوا کا دا ہر مسلک او دا ار فقہ پیروکار وی قادیانی دجال راغے او دا مسلمانان او دغه وحدت ختمول شروع کړل او د دې انتشار پیدا کول هغه غوستل نو د قادیانیانو مرتدواله خود قران او حدیث د اجماع او د امت مسلمه د اتفاق د وجه نه واضح او خود علماء کرامو 90 سال خدمات او دغه قربانی په هغه وخت کې رنگ راوړو چې کله د عظیم الشان تحریک اوچلېدو سن 1974 کې 7 ستمبر باندې د پاکستان قومی اسمبلی متفقه طور قادیانیان او دغه یو بل فرقه لاهوري میرزایی فرقه د غیر مسلم اقلیت شمار کړل دا کافر دي که ارزه کې اوسېږي دا کافر دي د پاکستان په ځمکه باندې دا اقلیت ته دا د چا ذاتی رایه نه وه بلکې دا د ټول قوم او د ټول امت اتفاقی موقف و ټول دنیا کې مسلمانان محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله رب العالمین اخیری رسول تسلیمی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ذات با برکت نه بعد چې څوک دعوت نبوت کوي دا دعوه کوونکې خارج د اسلام نه غنی لیکن دجالینو قادیانینو دا خبر نه تسلیم کړي پدی وجہ دا خطرناک کافر دی په دنیا کې ډیر زیات کافران شته دی یهود دی عیسیان دی اندوان دی مشرکین دی خدا خطرناک پدی وجہ دی دا قادیانیان چې اندو ځان ته اندو وایي ته دې ځان ساتلی شي مسلمانې یهودی ځان ته یهودی وایي ته دې ځان بچ کولی شي عیسائی ځان ته عیسائی وایي ته ځان بچ کولی شي قادیانی باوجود د دینا چې بدترین کائنات د ټول کائنات بدترین کافر دی خو بیا هم ځان ته اول نمبر مسلمان وایي او چې څوک د قادیانی هم نوا نه وي نو هغه ته مرتد او کافر وایي بلکې کنزل او بدرد وته کوي الله رب العالمین فرمایي ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول الله وخاتم النبیین نرے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پلار پتاسو کی دسڑو ستاسو دسڑو نا پتاسو کی دسڑو نا دا چا پلار نرے یعنی دا اغا اولاد نابالغتیا کی چکم نابالغ او زامن اغا نابالغتیا کی وفات شوی دی ولیکن رسول اللہ لیکن دا اللہ پیغمبر دے دسڑو پلار نرے زامن داغه په نابالغتیا کې وفات شوی دی خدا الله رسول دی وخاتم النبیین او ختمون کې د ټولو پیغمبرانو دی وکانه الله بكل شیء علیما الله جل جلاله په اړ یو شی باندې پوی دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمای زما په دې امت کې به دیرش دجالان پیدا کیږي دیرش دروغجن به پیدا کیږي ار یو بدا دعوه کوي چې زه پیغمبر یم مخکې نه پیشنګوی کړی ده چې دیرش داسې دروغجن به پیدا کیږي غټ غټ چې ار یو بدا دعوه کوي چې زه د الله پیغمبر یم لیکن رسول پاک صلی الله علیه وسلم فرمای زه ختمونکې د ټولو پیغمبرانو یم خاتم النبیین یم زمانه بعد بل پیغمبر ناراضی پدې حدیث کې داسې راځي ترمذی او ابو داود کې سیکون فی امتی کذابون 30 زر دې چې زما په امت کې بوي دروغجن کسان ډیر دروغ ویون کی او دیرش کسان بې حالان کې د شیخ الهند مولانا محمود الحسن دیوبندی رحمت الله علیه یو نامور شاگرد حضرت مولانا محمد رفیق دلاوری رحمت الله علیه یو کتاب لکھ لے ایم اے تلبیس پائے کہ حضرت مولانا لکھ لی دی دی حدیث پر شرح کی چھ پا دنیا کی پسون و خلقو پزرگون و بلکہ دا سے دجالین کذابین پیدا شوی دی چھ سوک جاتا امام مہدی وئی سوک جانتا مسیح موعود وئی چاد نبوت دعوی کرے دا
خزی دسی پیدا شوی دی چی آغی دا پیغمبر دعوی کردی دی اور دیر خلق مرتد شوی دی والا عزو باللہ اور پا دی حدیث کی دیر شرازی اور تعداد دا دیر شو نسیوا دا دی دجالین و راغلے دی ناغوی دا دی دیر شو مطلب دا دی چی دا دیر شو بدا سوی چی دا بسن آسو مشوری گی اور دی سر بسن آسو ڈل پیدا کی گی دین علاوہ دا سی خلق خو بیشمار دی یعنی دیر زیاد تی چیاری دے نبوت دعویٰ کرے دا او چرت بھی او غازی پیخ کرے دے اللہ پاک او مل تے سپلے کرے دے الحمدللہ چاہتا پتہ بندے دے لگے دے چری سڑی دا دجل کرے دا غشان تی زیری کسانو مانی یو کس یا دو کسا مرتد شوی یا کافران وسر ملگری شوی او بیا پی چرت خود پاک غازی پیخ کرے وی لگر فیصل احمد غازی گوندی او اللہ پاک پیدا سے یو مجاہد پیخ کڑے وی او مل تے مردار کڑے وی ناغا شہرت تا نہیں دی رسید دی او دا دیر چدا سی دی چی آغا سن سن مشہور شوی دی پا خلقو کی نزک دی حدیثو کی پا دی حدیث پاک کی دا دیر سو ذکر رازی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ان الرسالت والنبوت قد انقطعت بے شک پیغمبری نبوت اور رسالت قد انقطعت اگا ختم شوی دی پما باندھے منقطع شوے بند شوے دے زمانہ بعد بل نرازی فلا رسول بعدی ولا نبی زمانہ بعد رسولم نرازی دنیا تا او نبی ہم نرازی دل قرآن مجید سلو آیتنو کے او دا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دو سو لس احادیثو کے دا عقیدہ واضح دا او دا امت مسلمہ رن بے اجماع پدی مسئلہ راغلی دا چی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر دے دا حغن آباد دنیا تا بل پیغمبر نرازی او نور تا ضرورت شتا دے دا نبوت سلسلہ دا حضرت آدم علیہ السلام نشورو شوی دا او پا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماننی ختم شوی دا دا نبی علیہ السلام دا نبوت و دا رسالت دائرہ دمر وسیع دا جدا و تر قیامت پوری چلی گی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نباد دنیا تا بل پیغمبر نرازی او نگنجائش تا دے کچا دا دعوی اکڑلا امرتد دے کافر دے بلکہ واجب القتل لے مسلمان نے پکاری شی نے مڑ کی او یا توبہ اباسی دریور جو مولا دورکڑے شی چے توبہ اباسی گنے چے توبہ نہ وستلا نو دا واجب القتل لے دیو جنا امام ابن نجیم مصری رحمت اللہ علیہ بحر الرائق پنجم جل کتاب المرتدین کی لکھ دی چے کہ سڑے ہوئی چے پیغمبر ما او دا دعوو کی چیزو پیغمبر ہم نو کبل سڑے راشی دو توی چی کتا پیغمبر ہم موجزہ پیش کا نو امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرمائی جی دا دوڑا کافر دی دا دوڑا مرتد شو حقین چاہتا بوزو کو چی دا دوڑا بے سڑے خو مون پوی شو چی مرتد شو چیزو کتا پیغمبر دعوی اکڑا مرتد شو خو دا دویم سڑے والی مرتد شو حضرت امام صاحب رحمت اللہ علیہ و تو فرمائل چی دا پا ختم نبوت باندی یقین نشتا دے خود اجرائی نبوت قائل لے دا معجزی طلب خود پیغمبر نہ کی نو لہذا دا مرتد دے و کافر دے دے وجنا بشمار آیاتو کی احادیثو کی مسئلہ دا ختم نبوت راغلی دا بلالی قاری رحمت اللہ علیہ شرف اکبر کی لکلی دی دعوت النبوت دعوی النبوت بعد نبینا صلی اللہ علیہ وسلم کفر بالاجماع نبی علیہ السلام نہ بعد دعوت دا نبوت کل دا پہ اتفاق دا امت سر کفر دے او فقہا لکلی دی فتاوی عالمگیری کی 500 علماء متفقہ توگا باندی را جمع کردی دا اغی دویم جل کی دا تصریح دا اذا لم یعرف الرجل ان محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخر الانبیاء فلیس بمسلم کلچ یو سڑی دا پتہ نہ لگی چ محمد رسول اللہ دا ٹور پیغمبرانو آخری پیغمبر دے دا سڑے مسلمان نہ دے والعیاذ باللہ یہ سڑی دا پتہ نہ لگی چ نبی علیہ السلام دا پیغمبرانو آخری پیغمبر دے دا کافر دے مسلمان نہ دے او کچا وے چ زدا خدا پیغمبر مدام کافر دے او قال بالفارسیت من پیغمبرم یرید به من پیغام میں برم یکفرو یا پا فارسی ہے کہ جسے پیغمبر ہیں او مطلب یہ داوی جی خلق کو تا
د پیغمبر کار کوم پیغامونه رسوم د الله طرفا دا سړی کافریږي. په دې وجه دوستانو دا ډېر اهم مسله ده. فقه شافعی کی، فقه حنبلی کی، فقه مالکی کی، قرآن و حدیث کی، دا تمام امت اجماع کی دا واضح طور راغلی دی چې دعوا د نبوت کول یا په دغه سړی باندې یقین کول هغه ته مسلمان ویل یا دغه په کفر کې شک کول په دې ټولو باندې سړی کافر کیږي ولیعوذ بالله. ختم نبوت څه ته وایي یاره؟ ډېر خلک په دې پوهی نه دي. ختم نبوت چیس ختم امون چې وته خلاصېدل وایو، مکه ختم دی، تمام شد، فینش چې ته وایې ختمېدل عمدقه ختم ختمېدل چې مونږ کومه معنا عام لغت کې اخلو دلته همدغه مراد دی. او نبوت رسالت ته وایي، پیغمبرۍ ته وایي. چې تا ته څوک وایي چې د ختم نبوت څه معنی ده، یا یو مسلمان به د ختم نبوت څه عقیده ساتي، ته به وایې چې ختم نبوت دې ته وایي زما دا ایمان دی، دا مې عقیده ده چې کومه سلسله د انبیاء علیهم السلام د حضرت آدم علیه السلام نه شروع شوې وه، او ړومبۍ هستي او ړومبۍ شخصیت د هغې حضرت آدم علیه السلام و، د هغې اخري هستي او د هغې انتها په ذات با برکت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې شوې ده، او په نبی پاک صلی الله علیه وسلم باندې دا سلسله ختمه شوې ده، دې ته ختم وایي. نبی پاک آخر الانبیاء علیهم السلام دی، او د نبی پاک نه الله بل پیغمبر رستو نه دی را لېږلی. دې عقیدې ته په شریعت کې عقیده د ختم نبوت وایي. دا هغه عقیده ده چې په سلو آیاتونو کې 210 احادیثو کې راغلی ده. الله جل جلاله دې مونږ او تاسو په دې عقیده باندې مضبوط ولري، او رب العالمین دې د ټول عالم اسلام د ایمان حفاظت وکړي. ختم نبوت د نبی علیہ السلام یو خاص صفت دی، دا الله پاک دی ته ورکړی دی، او د نبی علیہ السلام نه بعد دنیا ته بل پیغمبر نه راځي. حضرت عیسی علیہ السلام کې راځي، اب د امتی په شکل کې راځي. اد حافظ ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ علیہ لیکلی دی چې هغه دعا کړې وه چې الله ما ته د نبی علیہ السلام د امت کېدو شرف راکړي، ما د هغه په امت کې پیدا کړي. نو الله جل جلاله دا دعا قبول کړله، نو هغه به قیامت ته نږدې راځي. دا زموږ ایمان دی چې عیسی علیه السلام ژوندی دی، په آسمان کې دی، زنده تابنده جسد انصری سره د خپل وجود سره په آسمان کې دی، قیامت ته نږدې به راځي، او په قرآن مجید به عمل کوي، او د نبی علیه السلام په سنتو به عمل کوي. او روایاتو کې راغلی دی چې بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د قبر مبارک سره خوا کې یو ځای خالی دی، هلته به خښېږي. نبی علیہ السلام فرمائی، حدیث متواتر دی، والذی نفسی بیده لینزلن فیکم عیسی ابن مریم حکما عدلا. زما د الله رب العالمین په ذات باندې قسم وی چې خامخا عیسی علیہ السلام برا کوزیږي، فیصله به کوي د عدل، خنزیر به وجنی، صلیب به ماتی، او په مشرکینو باندې به جزیه لګی. عیسی علیہ السلام به دنیا ته راځي، خو لیکن د امتی په شکل کې. نو دا اگر اتک د ختم نبوت سره منافی ان دی. په دې وجه د قادیانی فتنه هغه تعارف په کار دی چې قادیانی او پیژني، چې زهر او پیژني ته به ځان ساتي، چې زهر نه پیژني ځان ته نشي ساتلی. قادیانیت دا د انګریز یو بوټی دی د فساد، چې د مسلمانانو د هند خصوصا د بری صغیر د هغوی د ایمان د تباه کولو دپاره، او په هغې کې د انتشار پیدا کولو لپاره انګریز او کفارو پیدا کړی دی. سن 1900 کې عیسوی کې خصوصا په مسلمانانو کې د جهاد د فریضي د ختمولو دپاره دا پیدا شوی دی، دې دپاره چې مسلمانان د انګریزو او د کفارو مقابله د اسلام په نوم باندې نه کوي. د دې بنیادی کسان میرزا غلام احمد قادیانی
1839 کې پیدا شوی او 1908 کې وفات شوی دی. د دې فتنی بنیاد یې دی. دا د یو داسې خاندان سره تعلق لرونکی دی چې دا د دین او د وطن او د مسلمانانو سره په غدارۍ کې په حرامیتوب کې په دوکه کې مشهور و. مرزا غلام احمد قادیانی ملعون په خپلو ملګرو کې په لیونی مشهور و او هر قسمه بیماری پکې وې او نشه هم کوله. 50 نه زیات کتابونه او رسالې لیکلي. مرزا غلام قادیانی ملعون د شوګر هم ډېر سخت مریض و او مچاز هم قابو کولی نه شوې. مچاز به تیسه سېدې او دومره حد درجه بې وقوفه و چې په پیزار کې هغه خې او ګسه نه پیژندله. مازغي دومره ګډوډ و. ډېر کره تا هغه لیدلی شوی دی چې د خیخ پی بوټي په ګسه کې اچولی د ګسې په خیخ پکې اچولی. ډېر کره ته به واسکټ هغه پوټه اچو. ادا پیغمبر دی دی. مرزا غلام احمد قادیانی ملعون هغه د خواږو هم ډېر شوقي و. نجیب کې بیا ګوړه ګرځوله. ورسره مچاز یې نه شو ټینګولې. نو ډېر کره ته به مچازو زور ورکړه چې مچازو ته به کېناسته تادی کې به لوټه راایستله چې اودس پیوچ کې دا یې په ځای بیا د ګوړې دا چکې را وویستله او په دې قادیانی بیا د پاسه ومږله چې اودس پیوچ کې. اچھا خیال به شو ګوړه به وه واپس بیا جیب کې واچوله. لوټه بیا را وویستله. یو ساعت بعد بیا هغه ګوړه بیا خوړله. ډېر کره ته به د خوږو په شوق کې راغی چې جیب ته به لاس کو د ګوړې د چکې په ځای به لوټه لاسته راله. لوټه بیا خولې ته واچوله. وروسته به ورته پته لګېده د دومره بې خونده سړی و. دی وایي زما حیز راځي. د ده خو دا پته نه لګي چې دا نر دی که ښځه ده. دی وایي په لار روان وم اچانک مې حیز راغی. دا زوی مې وشو. د دونه خنځیر او دجال سړی دی. مرزا غلام قادیانی ملعون دا عقیده لرله ړومبې چې زه عیسی علیه السلام یم. په دې دی کافر شوی دی ړومبې. مشهور عقیده د دې نه مخکې ګمراهانه عقیدې ساتلې. خو دې سره خو واضحه شده د کفر هر چاته عام او خاص ته. مرزا قادیانی دا عقیده ساتي چې الله روژه نیسي والعیاذ بالله. الله مونځ کوي. الله اوده کیږي. الله راویخیږي. الله پاک لیکل کوي. الله دستخط کوي. الله کوروالی کوي والعیاذ بالله. وایي زه د الله ښځه یم او وایي الله پاک نه غلطي کیږي والعیاذ بالله. تاسو ټول وایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. دا مسلمان دی. د قادیانیانو عقیده ده چې زمونږ الله انګریز دی والعیاذ بالله. او وایي زمونږ الله په انګریزی کې خبرې کوي والعیاذ بالله. د قادیانیانو عقیده ده چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله آخري پیغمبر نه دی بلکې نبوت جاری دی. نو حسب ضرورت پیغمبران نازی والعیاذ بالله. او غلام احمق چې احمد ویل مزنه کوي احمق. غلام احمد د پیژنګلو دپاره مونږ وایو. غلام احمق وایي د ټولو پیغمبرانو نه افضل دی والعیاذ بالله. د قادیانیانو عقیده دا ده چې جبرئیل علیه السلام په غلام قادیانی باندې نازلېدلو او ده ته به د الله د طرف نه وحی راوړله. او غلام احمد قادیانی ته چې کوم الهامات دي دا د قرآن په شانتي کتاب دی والعیاذ بالله. د قادیانیانو عقیده دا ده چې غلام احمد سره کوم څه دي د دې نه سوا بل کتاب نشته آسماني والعیاذ بالله. دا هغه د کتاب نوم الهامات و. او یو فرشته ده په ما راځي. کله به جبرئیل علیه السلام یادولو. کله به بل یو فرشته ده. چا دې تپوس وکړو چې تا ته کومه فرشته وحی راوړي. وایي ما ته چې کومه فرشته وحی راوړي د هغې نوم دی ټیچی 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 ټیچی. نو چا وته کوم طرف نه وحی راځي. وایي ما ته د لاندې طرف نه وحی راځي. ځکه د ده خېټه ډېره غټه وه. نو د باد به هم پوره یو کیسه وه. یو ځل په کټ کې پروت نو ده ډیزونه اچول ترار اتې ختو خېټه کې ګډبړ کېده. چودی داسې چلې وي دا ما ته وحی شروع شوې ده والعیاذ بالله. د دومره خنځیر سړی دره خو یو حیوان هم ښه دی. د دجالو امام العصر حضرت اقدس سید الحفاظ والمحدثین علامه نور شاه کشمیری رحمت الله علیه فرمایي چې پروی زمین کې دومره غټه فتنه نه پیدا شوې د قدیانیت نه غټه.
ځکه چې هر ګن پکې شته او ځان ته مسلمان وایي حساب لګوه خطرناک ده کنه. حضرت شاہ سے وایي چې د دجال نم غټه فتنه ده. الله دې موږ تاسو او ټول عالم اسلام د قادیانیت د دجل او د فریب او د دوکو نه وساتي او د قادیانیانو د غلامانو د الله موږ تاسو خلاص کی. ټول عالم اسلام ته الله د دینه نجات ورکی او د غازیانو دی الله حفاظت وکي. وکسر الله تعالی امثالهم د هغې په شانتې ځوانان دی الله خډیر کی. تاسو امین مه یریږئ فکر مه کوه تاسو ټول ځوانان الحمدلله. مرزا غلام احمد قادیانی وایي چې زما کومې خبرې دي کنه دا د حدیثو نه اوچت دي او وایي زما د سربراهۍ نه بغیر بل پیغمبر نشته ولیعذ بالله. د قادیانانو دا عقیده ده چې زمونږ کتاب د اسمان نه دلیل شوی د هغې کتاب نوم دی الکتاب المبین. خپلې خبرې کفریات یې پکې لیکلي دي او یا د قرآن نه علاوه کتاب دی. د قادیانانو دا عقیده هم ده چې مونږ سره نوی دین دی مستقل شریعت دی او د غلام احمد قادیانی ملعون چې کوم خاص ملګری دي او دی لیدلی دی د دې مقام د صحابه کرامو دی ولیعذ بالله. د قادیانانو عقیده ده چې قادیان مدینه منوره او د مکې مکرمې په شان دې مقدس دی. بلکې قادیان چې د هندوستان یو ځای دی وایي دا د دې دواړو نه بهتر دی ولیعذ بالله. او د هغې ځمکه حرم دی او قادیان زمون قبله ده او هلته زمونږ حج کېږي نو دا مسلمانان دي. حج جدا قبله جدا پیغمبر نعوذ بالله خود دوی نشته قرآن نشته په یو شی باندې ایمان نشته. قادیانی عقیده ده چې جهاد نشته د انګریز په پټو سترګو اطاعت کوه. قادیانی عقیده ده چې زمونږ نه علاوه هر سړی مسلمان چې کوم دی هر مسلمان دا کافر دی او که قادیانی جوړ شو نو بچ دی. دارنګه د قادیانیت عقیده ده چې شراب افین او تمام منشیات استعمالول جایز دي. یره دې قادیانانو ته لارې په هغه وخت کې چا واري کړي دي په دې خبره چا بحث نه دی کړی نو سرسید احمد خان وته لاره واره کړې ده. امداد الفتاو پنځم جلد وګوره دا په ښکاره قادیانانو خو هر قسم الحاد او بیدینی او زندقه پکې وه. دی جنت نه منی دوزخ نه منی حدیث نه منی معجزات نه منی سر سید احمد خان او تا ته په پاک سټڈی کې دنه سم لوی هستی جوړه کړې ده. دا دجال د زمانې او امداد الفتاوا پنځم جل کې حضرت مولانا اشرف علی تانوی رحمت الله علیه دغه عقاید را نقل کړی دي. مولانا عبدالحق حقانی تفسیر حقانی کې زی په زی د دجل واضحه کړی دی. سر سید احمد خان د سر خطاب ولا انګریز ور کړی دی. دا د انګریز او د برتانی بغل بچوا او د کفر او د انګریز خدمت د مسلمانانو په معاشره کې کول. دویم انګریزانو دا موقع غنیمت وګڼله دین یو تحریک جوړ کو او د غلام قادیانی ټول خاندان د انګریز ډیر تابعدارو. دریم اسرائیل اسرائیل سره د قادیانانو ډیر ښه تعلق وو. اسرائیل دی ته د دوی په نوم چې کوم مذهبي ځای نه دی هغه کولاوئ چندی ورکوي د دوی عبادت خانې کولاوئ د دوی کتابونه چاپ کوي د دوی پمفلیټونه چاپ کوي او پورا دنیا کې تقسیموي. اسرائیل قادیانی کوم ځای کې ډیر زیات خواره شوي دي؟ فی الحال په هندوستان پاکستان کې ډیر زیات اوسیږي او د دې لږ شانتې مختصر شانتې تعداد په اسرائیلو کې مشته عرب ملکونو کې مشته او انګریزي یورپی ملکونه 24 غنټې د دې په خدمت کې مشغول وي او دا کوشش وي چې دې کوم ځای کې اوسیږي چې دا محفوظ شي او د هغه ملکونو حساسې ادارې دې په لاس کې راشي. الله جل جلاله دې زموږ استادو د تمام فتنو نه حفاظت نصیب کړي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.